قسم په خدای زما ټول پټي سواده کو ډاډ او کنن تا مال واده نو کو قسم په خدای ټول خاندان در نه ډاډ ډاډ مال واده کو ز نور نه پم زما ټول بډي زواده کو لو ما نه دی کړي ګور بچي ستاله عمر نه دی چې تا ډاډ آی ایم 22 ایئر اولډ مال بکل واده کوي او بکم دلاله نه لا خو دی ورکوټه شانتي عمر دی چومره برابر نه پويګم ډاډ زب ځانو لم ځان نه يم چې سو ګلی ولم کني دا انکل می ولم نو څنګه نه مولا ځا باسه کو سر دی ورا زب ډاډ مال خپل کې لنجمو د خپل کې سامان واده کې کوي لم د شکار دی کنه دل دا سړې پرې د خبره مې وره واده ماده د شکار دی واده در نه پستر غوونه کتل لا خو دومره غونته کې زما خپل د ماده ته را دنه تات زب ممی باسه کوي زب ممی ته حل ور شو ورته وای خو سوې مچوي مني خا دسه خبره دا واتر اله نه کې کنه ډاډ زم اسلام اباد ته کور درته پرې د موټولو مرنت راز اور کیګه ماته دې پته ده چې څومره تکړې ځان چې را یو مې ډاډ چابي خورا له پټېبل پاتې شو خاصه نه چې ګخمال مې کې ماته پته ده ګوره اوس په یو سات بعد بیا راشي اګه دې رالو رالو څنګه چلې احساس د تو شو د کور احساس مې احساس راته نه دي شوی خپل چابه په زیرا له چابي له مودا دی وړه مې چابي د څه ده د گاډي گاډي د چا ده دستا نو بیا ور پسې څنګه راغی ولې زوی دستا نه مې او زه د کور بس دې بس دې دار دې زو ماته درنه پستر غو نه کتو رې بس مړه سي غولندې دا سدې ځان له ونه جوړ کړې دا سګې مړه دادا کوتر مې اولوتی دی او د غفور رحمان ماما په دیوال نه سده کنه وا کافر بچي بخیر او چتای نه ځان دې شرموله دې مړه دې عمر ته دې ګوره غټ سړې شو لې ته بکله عقل یې زده کې سبا نه بل ورس بده وادي او دې کارونو ته دې ګوره دادا دا کچ خبرې باندې کې خا دا واده ماده زنه ما دا زما د لوب عمر دې کې بس لوب کوم زه د ماده کاکا غفور رحمان کاکا کرم کونتر ناشته دی کنه او دادا به می زمانه سم کې دادا ما د واده عمر نه دادا ما د لوب عمر دادا ما د قسم په خدای مال شرم لازم ما سره نه خبرې وکړه ته به واده نه کیسه می بیا کب چیرونه الوا سره نه نه ته به واده نه کیسه زه دادا دا کوم مال پوی کنه دادا خو زما نه نه وړي ما سره دا واده خو واده برته نه کیسه نه زما عمر دا واده نه دادا ما د لوب دی نو ولي واده به نه کیسه نه زه واده ما نه کوم دا کور به می ته پریخي دا والا زه نه لاله را ما دادا ما د واده کار نه کني ځانو لما راشن کوپ می څو پریو په زور کې نه لاله ما در دا خو ډېر کم کل انسان نه دی یار ولی بچی ولی جانی زما بی بی دا کور در ته پریدم دی کاکا او دی دادا خو زس پګمول را وستم وا دا کو وا دا کا یار دا بچی می ولی تنگه پری دے کنا چه دے رال پخ کڑے السلام علیکم وعلیکم السلام وی خور استری ماشي خیر دې برابر جوړي ریات ته خیر دې څنګه جرا پی خوکا یار ما ورې دري تاسو کور کې ډېر ماډرن او ډېر ایجوکیټډ جینې اه واه استه استه لور دې زما لور دې زما زوی رشتي تر غلې مکان ها ماشا دې څه دې څه نه نار مورې تر کې دي خو تاسو شربت راوړا دي دا خو اخي څنګه چلې خیر څنګه چلې تخي جوړي څنګه ته خو ماشاالله ډېر خسته او ډېر مله چې زه به خو خوشالي زه دې ته جواب کوي دا خو مې هیر شو کنه زری خبره خو دغه دی په سعودي کې غټ انجنیر دی غټ نور څه پاړي تنخواه یې سم نه ده شل زرا ریاله قچيري پیري بده ساتي نور څه واړي نو مې څه دی ساجد ملک هو نوم ته خو غواره کنه خاندانی خلک ملکان خاندان نه نور څه واړي خو دې خو دې کنه اوف هو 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 تپوس ولې کوي تومره خسته دی او تومره
ڈنگا بڑی دے کنا پا ہائٹ بھرے تمرا خیستہ دے کنا سیون فوٹ دے بلکلی سیون فوٹ اور نرے بڑی پوشوی خیستہ ویختہ نرے پوزا نورتا گواری وہ بلا خبرا موبیل بدر تراولی گی کنا نورتا موبیل ماتا ضرورت نیشتا ولی نو نانا خواخی آگا خوما سر اسم 14 پرو میکس ماشاءاللہ تیرا خواگی کنا اللہ دے خوشحال و آباد اللہ را خوری تسوائی در رشتہ کبول زو گرم خوری ممار پی سوچو کو بیا بار تو وائی نظر سوچ خبر نیشتا بزرنا خواخی زمان تا خواخی آو ما تا کبول دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اس طریقہ دے دا خوش خبری بچی دے زب خپل بچی تا ورکا ما زب لارا شم انشاءاللہ نو سبا بلو رسکی بیا منگنی سب بغیر کی دو ارنجمنٹ تسوائی بچے اللہ دے خوشحال و آباد لارا پیو بنا باندستا وان رشتہ قبول کرا مزان خیال ساتا ہاں بچے آنٹی ہاں جی داغلا ور کے دماغ واٹس ایپ نمبر دے ویڈیو کال تا سن مران اے دیکھا ما شاہ کا تب ور کما اب سن خوشحال سی ہاں اللہ فرما ما خدی خطر ورے اللہ کی ہمور سے چلو شو بچیا کار میں درتا اوکڑ کنا رشتہ دے قبول شو انشاءاللہ سورج کے دے منگنی دا نمبر راکڑ ہاں السلام علیکم بابی سنگے کینا کینا خوری ما سر خوا کی کینا سنگے تخے سڑی سنگ دے شکر دے ٹول واڑا زاگا سنگ دے دا کور کے ٹول سنگ دی ٹول خیر خیریت تے تخے وا پاسا بچی ترول دے زر سپاخا کا چے والا روڑا دنا ایلا دا کنا او کنا ماشاءاللہ اور سنگا گٹا شوی اور نہ ایلا مرا گٹا شو ہا ماشاءاللہ تو زمون لاس کرا لوی شوی وا بالکل دا خو دی ورکڑے نہ دا خوری نہ نہ دا لا چالم نہ دا ورکڑے ڈیرے رشتے را لیا یو سپیا کے ماندے بابی پورا کلے آرام آندے خبر کو اللہ چہرہ آلا کیت اچھی بول دے نائلی بچی سنگ گئے خیر تو خیر دے شکر دے ارے رکار خبر ہو کم گرے وہ تعالی زویلہ رشتی لر آگا لی اما کی بڑی دا پا مال را کے یہ پرونو ما منشی غلط کار کڑے ہو ہاں اللہ خان بابا دا کور چر را پٹ کڑے ہو دیا دے پٹ کڑے غلط کار کڑے نا یار ہلے مل مانے دی السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام کینے رورا کینے کینے خان رورا سنگم را پی خوا کڑا دا عمر اگلو رشتے پسی دے پر تست رشتہ گورو ہاں ہاں ددا نام سدا دمو تا جی پپلا تا ازمان چکن دے ابراہیم خان دے ابراہیم خان کم دے اسی دن کی منگا اسلام آباد کی اسی کو اسلام آباد کی ہاں جی کوالیفیکیشن دے سن ما چکن دے میٹرک پاس کرلے پاس 800 نمبر وبان جی او اے بی سی میں چکن دے کنا پاگل مانے پاس کرلے او سیول انجینئرنگ میں دار ختم کو ختم دو والا انجینئر دے انجینئر دے جاب سکے جاب کمی نشتا ہے جو بھی نشتا او گرے رشتو پسے رشتہ اول بس سرکاری نوکری روڑے اگین آباد بنگتا رشتہ درکو خان رورا سنگم را پیخوا کړه او را پیخه مې زکه وکړه رورا او تاسو په قران کې مونږ خاندان جینې خو غښوي دا او د دې چې او تاسو ته پوه کوم پوه نه کولې چې مونږ رښتې ته راغلي تاسو ښه ښه دا دې بچې دې ښه ښه ما وې کوم چې دې راوستې دې خو کانے خو نہ دی زنے مپلار می دی ها ها مپلار ستر کی دی خواجه خواتلې مای کا نو پستان فکر غو می کی دی چې ستا ستر کی کار نه کوي کنه څنګه دا ستارو کار کوي جوړ ډیر داسې تور غون ته دی نو جوړ نو کو دې دې خپل کجی ما ته فار یار نہ کجی خو نہ دی کجی خدي فضل کی نه دا یخنه والے دی مړه ها دا یخنه والے دی دا ور دا وختو ته دا څو ور پرې دې پرې دې سم شاهزاده دې می تنګ وای دا شاهزاده بدسی ها بچی دار تو ہے تا کار سے کی زم سم نہ کم جی کور کیا سے ویسا نہ سے خاص سے ویسا نہ سے ماشاءاللہ ډیر قابل لگتے ها ډیر خالي ډیر ها واو نو سنگم خو خدرونو یاره زه خو یم چې دی خو الک سایډ ته راشه د خبره بو کو د پاره می چرګ ماندی خخه مشوره کو بل خپل کې مشوره ضرورت تاسو کې نه مونږ دلته خپل کې لګه مشوره
یاره دسی کار دی کنه یاره داله غوري ما خوښ نه شو په ماړه ګډه بدرنګ دی یاره بدرنګ یې سکه وای ماړه بس ها خریډي شانتي یاره دومره کار بو بو د نشو ته مشو ته پوس پتیو ګو چې نشي ته ماشینه کوي نو بس خیر دی ماړه نور بو ورمانه نشي دسی کس کولم نشي هغه سره اخري وار دی راځه راځه خیر دی بس چې نشي ته ماشینه کوي کنه نو نور بس سیدا یاره ور جان مون خو پیدا سی ور پټ شان مشوره وکا زما دا رور بت یو سوالو کینو تاسو کې تاسو یاره بس دک دا تاسو زکا کو کنه اوه چسل کې ده آشا کوم د قدرتې پودری سره یو ځای چرته چر سپوډر خو نه کوي نه نه شکر دې ټیک خا خا نو بس بیا خو مونږ ته منزور ده ک تاسو ته قبول ای ما قبول ده